خالد خان اسرت سیبلا د سایل سے پدی شیرونو سټیج ته دراتلو بلنه ورکوم چې منم چې د پچم د رقیبانو باچایي ده منم چې د پچم د رقیبانو باچایي ده خو ما وی قدر نشم د ګمان باندې پیدا شي او ای ناوې د وطن بڼه د زمرو نه خالي کېږي ای ناوې د وطن بڼه د زمرو نه خالي کېږي یو ځل به د ډولۍ د کوجل جان باندې پیدا شي په دې شعرونو باندې خپل څومره شاعران دي ښاغلي خالد خان مسرت صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او موږ تاسو په خپل کلام باندې ښاغلی خالد خان مسرت صاحب د مینې او د عقیدت پرزمنې د هر څه اول خپلو خوږو او درنو مېلمنو ته چې د وطن د خوا یې دلته کې تشریف راوړی د زړه د طرف هرکلی وایم او د نړۍ په ګوټ ګوټ کې مې شته ټولو پښتنو ته زما د خوا د پښتونخوا نوم مبارک شي د نظم له مخکې یو درې شعرونه وایم چې زخمی زړونو له سمه خوشحالي پکار ده زخمی زړونو له سمه خوشحالي پکار ده د پښتنو ترمنځ کلکه ورورولي پکار ده او د پښتونخوا ګټه د ټولو پښتنو ګټه ده د نن په کار کې د یو بل سره سیالي پکار ده او هر یو مزل وي ابتدا د خپل منزل خالده هر یو مزل وي ابتدا د خپل منزل خالده پښتونخوا جوړه شوه خو اوس پښتونولي پکار ده زما د نظم عنوان دی نوم اکثر زموږ ترمنځ ملګري ځینې وایي د نوم تساجت دی نو ما په هغې باندې نظم لیکلی دی نوم زه څوک وم زه څه وم په کوم ځای کې اوسېدلمه زه څوک وم زه څه وم په کوم ځای کې اوسېدلمه قامونو د نړۍ په کوم یو نوم زه پېژندلمه تاریخ به خدای خبر دی چې نا څنګه یادولمه خو لنډه دا د هر څوک ښه خبر دې رکېدلمه یو ساعت د خپلې نوې زندګۍ راکې پیدا شو یو ساعت د خپلې نوې زندګۍ راکې پیدا شو احساس د خپل وجود دشت ولی راکی پیدا شو بغیر لنومکم سیزوی زدا خوراتا و خیال یو ځای هم په دې مخه د دې دنیا خوراتا و خیال بې نومه بله لاره د بقا خوراتا و خیال چې نوم نه وي احساس مې د انا خوراتا و خیال اینا خو محبت تر ورولۍ راکې پیدا شو اینا خو محبت تر ورولۍ راکې پیدا شو شعور چې د پښتونولۍ راکې پیدا شو زه خپله باندې حصه نه وم د نورو مختدي ومه زه خپله باندې حصه نه وم د نورو مختدي ومه د هر چا خپل نومونه و خو یو زه سرحدي ومه رهبر تاریخ خان عبدالولي خان زنده باد خان احمد دیار خان زنده باد پښتونخوا زنده باد
چا خپل نمونه خو یو زه سرحد یما منل نړیوالو جنګیالی ومه زه د یما زه خلکو غورځولی